سرمان جاگ بے شکا دا سو آسمان دا اللہ تعالیٰ ملکیت دے دا اللہ تعالیٰ سلاش خوری خپل کور ته سلاش خپل ماشوم سمباله کا ما ستا د خاوند قاتل اپیژنو تاسو شو وایا تاسو ته ما د خاوند قاتل خبر دراو لا ها ها دلار يا سيد وكيل وكيل دكتور مست عدالت دا بے دخلے لوٹے فراغ استل سما دا گس لاسکا تا چه ما دا کم تولا گرو پیرا کرے سیٹا خبا دا ما دشو زما نوٹس دفل نوٹس ہمیشہ مخبول لاس کے گردو ها ها دخلے پا ما Thank you.
سلیرش گھنٹوں کے دن ندن نخالی کئی کتا علاقہ مونگا خالی کو لو مونگ بچر تو سی کو دلار شتان ازار سہد تول نمخ کے آگ قاتل گرفتار کا جا چپے گلا فقیل بچڑے ہو دا علاقہ سنگا وطن دے مونگ اخپل وطن دا پارا اخپل سن قربانو لیش ماستاسو دا فیصلے خلاف عدالت نا داستے اڈر روڑے دے اس تا دنیا یو قانون مونگا دے زین نشی بے دخل کولے ٹھیک دا تر کمہ پوری تاس سر دا سٹے آرڈر دے تاس دے علاقہ کو اسے دے شی اللہ شیطان دار صاحب ٹول نمخ کے آگ قاتل گرفتار کا جا چپے گلا وکیل بچڑے ٹول نمخ کے آگ قاتل گرفتار کا وکیل خلاف گلی زمانہ دبر دمر پس یہ معصوم کے ساتھ ڈیرا مینا ورنہ عصمت خان آغا چول جیداد آغا دی خلق کو دعوانا زمانہ سے بھی خبرو ادھا وکیل قتل زمانہ ستر کے پرانستے سکر مادہ خپر زمیس بوس کو کھولے پارا تا قتم اچھتا ولی خالی بلڈنگوں نے پتہ خانو کے بمنگ کاروبار کو گرام سے پخلا Thank you.
گا ہم آسر سے ختم شوئے دے کل سید لپس اس سیر سے تیمو جلو مجھے خوبا بچے خود ہی لپس جواب بڑھتے ظالمہ سیر تے جائداد کا غزون ہم تاثر دی معاشرہ آہا کاغذات من پہاوا لکا نو داد کاغذ نہ باسر سیر صاحب امانت دے باپ پر جن کی داد کاغذ نہ مانا سوک تیسے خشتے تیسے خشتے اوہ یہ کافر پر جہودے پان کھولے گے ٹھوکو آو جی بن چکتا ملزم محمد شفیق ولے عبد القدیر تھا سیٹ حشمت خان دا قتل پر جرم کے دا شلو پرو دا قید با مشقت سزا حکم ور کری Thank you.
دا غسر بیا زسا عمل کو دا تا پتا نشتا دا تا پتا نشتا دانسینگ کا Thank you.
چې مزدوري وکم او څوک مزدوري رانه کی که نه نو بیا د هغه د څرمنې نه وباسم د څرمنې نه او راوباسه لکه مال خو ورسره شته دا پوه شوې او بلې سودا ته چې دې دا زخمونه ټیک شي که نه نو ځان هغه زړو کنډراتو ته رارسوه چل دی دانی نن ما پورا شل زر روپے گٹل دی مورے شل زرا شل زرا که زما کاروبارون دغسی روانی مورے نزو بیا شپا و رجو کما او ستا دزرار بانونو با طول پورا ہوما ایو دون رجو سن کاروباران جیدی خاتون غریباران پاکی نیت سبق وی زما دغار ماندی دا خو ما ته پته راګورې ځکه خو زه شپه ورځ لکه د مشین غوندې لګیا یم او مال پیدا کړم ولې چې په دې دنیا کې سیوا ستا نه زما نور څوک دي چې ته خوشحاله یې مورې نو زما نه مو زما خو دې هم خوشحاله یې ته څه کاروبار کوې زویا زه خو ستا په کاروبار اډو پوه نه شم څه کاروبار مورې کاروبار دا دی چې د دې ځای مال هلته او دغه ځای مال دلته یعنی کې ادھر کا مال ادھر اور ادھر کمال ادھر امپورٹ ایکسپورٹ راستو خبر دارا مورے تو پدے خبر کم دے پوئے گے سادہ کھا دے تو سو خیار شوی مورے دا چیزی تو کھوتا ہوئے ما خشتا جنے دا لو گوری او باد دا او نا مورے نا چکتا پتی بلا میا کھلے کے دا نن سبا دا مادرن کی نا پورا کو زمان دا پلار کو بدا Oh,
پس بزے بزے گرزما آخر تا ویل سغوار موری موری ہم ساتا ویما داخل تا پر اکور کلارا نشکی ناستے تزان دیالک جوڑ کرے وی او پلارو کسو کی گرزے را گرزے زدار سدی دا پارکو موری چی دا خپل مر لار کا تلانو لٹو ګډ وډ لباسونو کښې د بدماشانو د غونډګانو اډې ته دې دپاره ځم چې هلته د خپل پلار قاتلان ولټوم او هغې ټول خپل انجام ته ورسوم. څوکه پاڼې ستا کمزور ښکاري دې د پاره زر شو غواړې. مضبوط خو ډېر یم، درې غلامان دې راغلي. نو بیا ستا بیړه څرکه شوه ولې چې ما سره درې بیګمې دي، تا یوه بیګم، تا دویمه بیګم او تا درېمه بیګم. خبره د پیسو خو نه ده ټول چل مې سارا جوړ کړې. ها نو دا خبره ده. ځوانان یې یو جینۍ دا سودګانو څومره شرم خبره ده، د دې نه خو خلک چې بنګړي په لاس کښې واچوي کور کښېنئ. ته خو د هغې ورځې نه زمونږ په نظر کښې راغلی وې کومې ورځې نه چې تا زمونږ هغه جیل کار کولو نه انکار کړی و. دا جینۍ به زه ستاسو نه ضرور بیم چکې مارانو. جیل کار کولو نه انکار کړی و هم ته کړی خو شراب ګن دی که نه شراب ګن اوس خو زه په خپل مقصد کښې کامیابه شوم خو دا سړی قابو کول زما د کس لاس کار دی. ته ځکه راغلی یم چې تاسو سره خپله پېژندلو وکړم. موږ کار څومره ناجیز کاروبار کوو تاسو وروسته موږ سره امانت پرتوي تانګار صاحب. د دې نوټونو په بدل کښې زه د خپل قوم ژوند سره لوبې نشم کولی. نن نه پس که تاسو زما په علاقه کښې د منشیاتو یا د جوارۍ کاروبار وکړو نو یاد ساتئ چې هغه ورځ به ستاسو د ژوند آخري ورځ وي. ستاسو کاروبار زما د قوم تباهي ده. دې نه مخکې چې ستاسو د لاس زما قوم تباه شي زه به تاسو ټول تباه او برباد کوم. پام کوه انسپکټر صاحب چې په ما ډزو نه کوې. السلام علیکم تانډا صاحب، ته دلته څه کوې؟ بس زه خو ما دلته د ډزو آواز واورېدو ما یې چې ورشم تا ته خو پته ده که نه چې زه نه غل یم نه ډاکو یم او نه بدماش یم. منم چې زه ستا دوست یم خو دومره یاد ساته شراب ګنه، که تا چېرته غیر قانوني کار وکړو ستا په لاسونو کښې بعد کړي ضرور واچوم. ضرور ضرور تاڼدار صاحب، دا خو ده تا ته تاڼدار صاحب ګوره تا ته په خپله باندې ښه پته ده زه چې هر کار کوم صرف د خپلې مور دپاره کوم. زه هم خدایه پاکه د هغې ټول ارمانونه پوره کړې.
د خپل مور د پاره تو چې خواري مزدوري کې نو تا ډېره ښه خبره ده. خو رښتیا تاسو نه سبا اوسې چېرته زړ ګې دی او پخوانی ګې دی که نه بس هلته منتونه کې چېرته راشي که نه تاسو گاڑی بالکل تیار دی بس تاسو دومره مهرباني وکړئ چې سبا ماښام نه راشئ نو گاڑی اوسئ زه ستا د پلار نوکر یم چې هر وخت به زه ستا ورشاپ ته راځم نن تا ما له ټیم راکړی او نن به زه خپل گاډی ضرور بوزم بیبیجي زه تاسو څنګه پوهېږم زما د نیا ما پسې کنډه شوې وه نو هغه ما پندو بابا له بوتله دا ټول راڼې د دې شاګردانو دی زه به د دل نه غوږونه وباسم نن به زه ستا له سزا ضرور درکړم ولې چې تا زما د حکم تعمیر نه دی کړی داسې وایې جي زه خو ستاسو د خاندان دود ته نږدې یم نن ما ستاسو لیاز وکړو او که بیا هم زما د حکم خلاف ورزي وکړه زه د دې نه به م بدتر حل وي ولې زه د ببر خان لور یم غلي شي ولکه تماشا دا څه ګډوډ ولاړې تاسو شیرم ګل وروره هغه د کافي لور زما شاګردان ډېر وتربول ډېرې وتربول په داسې نازک نازک ځایونو باندې تربول دي چې دا هغه ځای نوم ته تاته نشي مګشته راشي په خپلې چکې دي کم کم ځایونه تربولې ده هلکه تماشا دا کومه داسې د ټارزن لور وه چې ستای دومره شاګردان اوګره بول او ستای دومره لویه بېزتي وکړه او ته لا دوده پورې چوندې هغه د ببر خان لور وه یار ډېره جنګ ببره وه زموږ خو ماشومانان مور او پلار دي غریبانان خلک یو دومره لوی غرونو سره چېرته ټانټې جوړې شي یار او خو زه به ستا د بېزتۍ دا بدل د هغې نه ضرور اخلم ضرور پوه شې که نه اوس دې خدای دا یو ځل ما له په ګوتو باندې راکړي نو زه به د دې دا پنډۍ ماتې کړم افسوس دا دی اوس به دا د ببر خان لور یې چېرته
قدم كدم كركل في قدم كدم ترجمة نانسي قنقر.